اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن الآية ددیزن آخرین حصہ یا آخرین باب تر آخر پوری بیانی او پدی کے زورن دا کافر ہوتا او دغ شانتی جگڑ ذکر کی دا معبودان باطلو او دا غوی دا عابدینو اور یقیناً قرآن کی زے پزے باندے دا معبودان باطلو او دا داغوی دا عابدین و دا جگڑا ذکر کرے دا پاگی کی یو زے او یو مقام دا ہم دے نو قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال الذين كفروا وی آغا کسانا کفروا چی کفر کڑے دے لن نؤمن بهذا القرآن ہچر منگا نمنو دا قرآن ہچر نمنو منگ دا قرآن یا ہرگز ایمان نہ راوڑو پدی قرآن باندے چکم مانتا تاسانی ولا بالذی او نا پا آغا کتابنو باندے بین یدیہا چی مخی ددیناو یعنی نہ تورات منو نہ انجیل منو نہ زبور منو انو صحیفے وغیرہ غم نہ منو نو جواب ورکی خویا ساتا پا صورت دا تخویف نو قرآن ہوئی وَلَأَوْ تَرَا او کَأُوِنِئِتَا اِذِ الظَّالِمُونَ کَلَانچ ظالمان ادرعو لیشی عند ربهم پا دربار درب اخپل کے یرجعو بعضهم الى بعض القول واپس کئی بعض ادبی بعض اتا خبری یرجو مانا آڑی راڑی با سنگا چی منگوئے کنا علاق یو بل چی خبرے واڑو لے را واڑو لے نو یرجو دا مانا دا نو زکایزے ہوئی یرجو واپس کئی بعد اددوی الى بعض القول بعض نوروں تا خبری یقول الذین وی آغا کسانا چاہوی کمزور گرن لے شویو کمزوری وو نا خو کمزوری گنلے شویو او دا سوک دی دا اغا عابدین دی اغا مریدان ناکارا اغا مقتدیان دا شانتی اغا کشران دا تین اغا مراد دی نو زکایزے ہوئی یقول الذین ابوئی آغا کسانا چاہوئی کمزور گڑلے شویوہا للذین استکبروہا آغا کسانو تا چاہوئی وہ زرور اے وہ نا خوزان گڑا نا او یقیناً ددین مراد اغا ناکارا مولا دے ددین مراد اغا ناکارا پیر دے ددین مراد اغا معبودان باطل دی صحیح دا جی نزکائزے ہوئی للذین استکبروہا آغا کسانو تا چاہوئی زرور سب ورطا ہوئی یارا دا مریدان دا مقتدیان دا کشران وی لولا انتم کنوی تاسو لکن مؤمنین خامخاو با منگا دا ایمان راوڑن کونا خامخاو با منگا دا یقین کون کونا خامخاو با منگا دا مسئلے دا توحید منن کونا کتا سنوے کنا نو منگ با دا مسئلہ منا لیوا خود تاسو منگ با دیکھنا خبری نا روکاو کر تاسو زمان پزرونو کی شبہات پیدا کرا تاسو زمان پزرونو کی وسوسے واچھو لے اے اس ورطا معبودان باطلا اگا پیران سو علماء سو بورتا جواب ورکی قال الذین ابوئی آغا کسانا چاہوئی زرورو للذین
آغا کسانو تا چاوی کمزور گنلے شویو انہنو صددناکم آیا منگا منا کڑوئی تاسو عن الہدا دا قرآن او دا سنتنا تاسو منگ منا کڑوئی زب ایمانو پا منگ جرم الزام لگاوئی منگ کلا تاسو تویل منگ سوک دلا سنی والے منگ سوک دلا سنی والے سوک مو منا کڑو دا چوک گوئیما بھئی دا شور بھئی انہنو صددناکم آیا منگا منا کڑوئی تاسو عن الہدا دا قرآن او دا سنتنا یا دویم امانا عن الہدا دا ہدایتنا عن الہدا دا مسئلے دا توحیدنا بعد اذ جاءکم پس دا دینا چراغلے تاسو تا بل کنتم مجرمین بلکہ وی تاسو پخپل مجرمان اس پکی منگ پساو ہوئی زانو بازی منگ پکی نخلا ہوئی دا نندارا بئی خوا او یاد ساتھائی دا دا علماء سو او دا غوی چی کما اعتقاد کا ان کی دی کنا دا غوی اے دا پیرانی سو او دا غوی دا مریدانو اے دا شانتی ناکار مشران او دا غوی دا کشرانو جگڑا دا یو بلتا خبر آڑی را چی سنگ دوی داوی کنا چی بل کنتم مجرمین بلکہ وی تاسو پخپل مجرمان نو کشران بو طبیعت جواب ورکی وقال الذین ابوئی آغا کسانا چاہوی کمزور گڑلے شویو للذین استکبروها آغا کسانو تا چاہوی وو زرور یعنی مشرانو لیڈرانو بل مکر اللیل والنہار فی المحضوب براو باسی الگ بکار جوڑی یہ خواہ بل مکر اللیل یعنی بل صددنا مکروکم بلکہ منکڑی امنگا مکر استاسو زمن خلاف فی اللیل والنہار چی در روز او دشپی موکو چی دشپی او در روز موکو بل صددنا مکروکم بلکہ منا کڑیو بنگا اے مکر ستاسو چکم تاسو زمن خلاف کو فی اللیل والنہار اے دا شپی او در روز شپی خبرات دا دروغ واقعاگانے اور رولی چیر پیرانی پیر او چی تک تورا تیاری کنا او تک تور میں گئی او تک تورا گٹی او پاگا توری گٹی باندی اگا تک تور میں گئی پاگا تک تورا تیارا کی ورخلاسی نو داغا میگی دا اخپو کشارے ام پیرانی پیراوری بدا بلال وادا دا دوی حال او دا سار براتا خوبونا بیانولا خوبونا براتا شپی براتا دا دروغ واقعات وی او دا سار خبراتا خوبونا چی دا مو خوبولی دا اگا مشہور اگوانی خبر ہے کنا یو کسو اگا چرتا خوبولی دنو پیر سے پسی لارا ناکارا پیر اگا تی حضرت خوب ملی دل لے ویسا ویر ما خوب لی دل لے چی زما دا اللہ سونا گوتی پا غلو کی سخا دی او ستا دا اللہ سونا پا گبینہ کی دی اگی گورا کنا تمنگ تسپک گورے اگے حضرت مخی تا خواہ کھیدا کنا ویسا ویتا زما گوتی سٹی زستا سٹم اگے تختہ خبیسا دا حال لے پا خوبونو باندے خبری نہ ثابتی گی یا ساتا زمان شیخ بوی کنا پا کوچیانو کی یو کسو آلتا یو پیرو ناکارا یو کوچی دا خلافو بیزی بای سرولے او دا کوچیان دی بیزو تا میجی ہوئی یو زل دا اخپل اگا بیزی سرولے کوچی سڑیو چرتا لیوہ پیر آگل دا پزڑے کی سوچ کر لے چیرہ پیر خود دا ٹوکانو دے دا لوبو دے خود چلو غاق بہتا کم کہ دیشی کا راو رسی نو دا چگا کر لے پیرہ کا پا حق راو رسا نو پا دی کیا غز پیر آگل لے غب کری دی تل لے لیوہ تختی دل لے دا چگا اخپل بیزی میزی راوستی دی اس آگا حضرت صاحب دا مریدانو پا میس کے ناس دیو تلری نہیں حضرت برحاکی حق آگا تی علاقہ سنگا دیو پی جنم وی پرید کسر نفسینا بکار ناخلے حاکی آگی بیا خوم کنا نیجی راشا وی حضرت میجی می بیلوی پا میجو می لیوار آگے ایما چی چکا کرچی حضرت کپا برحاکی نو راو رسا
وی چې کته دی کې راورسېدې وی دا بوز بوز خوږونه دي نیولي او دا شپړه لکۍ دې خوځوله او چې غب غب دې کړه که نه ټول وتښتېده هغې تخته خبیثه زه څه سپی یم هغې نه حضرت کثر نفسي نه به کار نه اخلې خدای رسول ته وګوره سړه موږ کرامات هم پېژنو دې نه موږ انکار نه کوو خو دا چې کومه خواهمه ته بیانې دا نشته دی دا ګن مه جوړوه دې پلیتونه خلک موږ منع کوو نو ځکه ایزې وایي بل مکر اللیل یعنی بل صددنا مکرکم بلکې منع کړي وو موږ مکر ستاسو زمون خلاف فی اللیل والنهار د شپې او د ورځې کله چې حکم کوو تاسو موږ ته ان نکفر بالله چې انکار وکړو د توحید د الله نه ونجعل له او وګرځو الله لره اندادا په مثل د الله باندې انداد جمع د ند او ند وی مثل ته چې وګرځو الله لره په مثل د الله باندې صحیح ده نو چې کله دا معاملې که نه بس واثر الندامه دو معنی دي ښه دا د ازدادو نه دی دا په معنا د اخفا هم راځي او د ابدا هم راځي نو دواړه معنی کوم واثر الندامه او سرګند امبکی پیخمانتیا واثر الندامه سرګند بکی پیخمانتیا اخکاره بکی پیخمانتیا یا بل مانو کا واثر الندامه او پټ باکی پیخمانتیا پزړه کی بوچی سړ سمو پټ لما کلا چې اوویني عذاب وجعلنا او اب اگر رو منگا پټ د ذلت فی اعناق الذین پسټونو د اغا کسانو کې کفرو چې کفر کړي دي دا الاغلال نه دي دا د غل نه دي خو د پښتو هغه غل نه ښه آیا ساته دا د عربی دي دا اصل کې هغه سرمنې ته وایي که نه چې کومه ډېره سړه شي او بیا اوچوي او په هغې کې دنده هغه وینا چینجي منجي وشي او عموما داسې پټه سپو مرو ته اچولی کېږي نو داسې د ذلت پټه چې ده دا به د دوی مرو ته واچولی شي ولې ځکه چې دوی هم کار د سپو کړی و که نه په دنیا کې به حق پرست پسې غپه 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 دغه کار یې شروع کړی و الله ورڅه آخرت کې اخته کار وکړو چې زه سپو تاسو په دنیا کې د سپو کار کړی حق پرست پسې خو غپلی نو هغه پټه به وله غاړې ته واچولی شي صحیح ده اغلال جمع دا د غل نه ده او غل د هغه سرمنې ته وایي چې کومه ډېره زړه شي اوچوي او په هغې کې دننه چینجي وشي او عموما هغه د سپو غاړې ته اچولی کېږي نو ځکه ما معنا وکړه چې وبګرځو یعنی وابچو پټه د ذلت په سټونو د هغه کسانو کې کفرو چا چې کفر کړی دی ورپسې وی هل یجزونا الا ما كانوا يعملون بدل با نور کولې کېږي مگر آغا کانو یعملون چې دوی کول وما ارسلنا او ندی لېږل منګه فی قريه په یو کلي کې من نذیر څوک یرون کې الا قال مترفوها مگر ویل با مستو داغیها مالدار او داغیها خانان او داغیها وډیرگان او داغی مترفوها مالدار او یقینا اکثر ورانه مالدار کی اکثر نو دې د وجینا 10 آیات کتا است یادی په اعراف کې هم تیر شوی الته موږ په دې وضاحت کړی دی اے مالدار مست مشران دا ټول تینا مراد دی خو چلو ایزه مالا دا مالداره ہوکا الا قالا مگر ویبا مالدار او داغی انا بما ارسلتم بے شک آمنگا پا آغاسا چلے گلے شوی تاسو بھی پاغی باندی کافرون انکار کون کیو انکار کو دا و سوال د مشرکینو وقالو او ویدویها نحنو اکثر اموالا منگا زیادیو بیعتبار د مال و اولادا او بیعتبار د نفر بیعتبار د اولاد تاسو سره سدي خوار پړکو دا زیر رنگونو خونیولی دی منگ تا گورا نای پریوانا مال دی
پریوانه نه پری دې زمنګا سړی مو زیات دي ستاسو سدي افسوس مقام دا دی دوی دا مال او دا نفری دا یو دغه وګرځوله چې بس عند الله دا سړی قبول دی او عند الله مقبول دی چې د چا سره مال او اولاد زیات دی هلکه نیک واوړې دا نه دی دا معیار نه دی دا خو تا معیار جوړ کړی دی دا خو ما معیار جوړ کړی دی ورنه د حق معیار دا نه دی دا یاد ساته نو ځکه یې وایي وقالو او وی بعدوی منگا زیاد یوها اموالا و اولادا باعتبار دا مال او دا اولاد وما نحنو بمعذبین او نیو منگا عذاب را کریں شوی جواب تے گورا کل ورتو ویا زما محبوب اعلانو کا زما حبیب ان ربی یقینا رب زما فرا خیر دک لمن یشاء چال انچ اوغاری ویقدر او تنگئی چال انچ اوغاری ولکن اکثر الناس لیکن اکثر د خلقنا لا یعلمون نپویگی پدی حکمت نه پویږي په دې حکمت باندې یا ساته که چا سره مال پریوانه دی نو هم امتحان دی او که د چا سره نشته نو هم امتحان دی او یا ساته دا مال زیاتواله دا اولاد زیاتواله دا عند الله د مقبولیت دلیل نه دی ښه دا یا ساته عند الله مقبولیت دلیل سورة حجرات کی با انشاءاللہ راشی چې پتاسو کی عزتمن ان اکرمکم عند الله اتقاکم چې کم پرهیزګار وي د الله نه یریدون کې وي کاغه هر څوک وي هر قوم وي هر نسل وي هر رنگ وي که تور دی که سپین دی او که سور دی او که غنم رنګ دی خو چې پاغه کې تقوا ده نو عند الله دی عزتمند دی مال سبب د عزت نه دی اولاد سبب د عزت نه دی دا ستا معیار دی دا زما معیار دی عند الله دا معیار نه دی عند الله معیار د عزت ان اکرمکم عند الله اتقاکم سورة حجرات کی به انشاءاللہ راشی نو ځکه یې وایي ولکن اکثر الناس لیکن اکثر د خلقنا لا یعلمون نه پوهیږي وما اموالکم دویم جواب ورله ورکي الکه ستاسو دا مال اولاد هغه نه دی چې تاسو الله ته نږدې کي مړه اسی طرح پکی دی شروع کر لی نو انشاءاللہ سبا اللہ رب العزت زمان دا درس پاقبل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور و پلار لپارا زمان دنیا نکنو لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرامو و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا ستاسو لپارا ستاسو دا مور و پلار و دنیا نکنو لپارا زمنګ د پاره زمنګ د اهل عیال د پاره زمنګ د وړو لپاره زمنګ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله یې د ټولو بخنه وکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله صحت کامله ورکړي بیا خاص کر زمنګ د درس مرګره دی نذیری نامه د دوی کور والا بیمار دي دعا ورته کوي چې الله دې له شفای کامله صحت کامله ورکړي او یقینا په دې روزو کې د تب زور دی زم داسې کور بنی چې پاغي کې څوک بیمار نه نو زمونږ دعا ده چې الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي څومره چې بیا اولاد دي الله دې ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډک کړي چا چې نارینه اولاد نشته الله دې دا غو جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډک کړي او چې کم اولاد والدي الله دې دا غوي اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې خپل دین سپایان جوړ کړي اللہ اتنا خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کی الله اتنا خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کی الله دې مونږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کی الله دې مونږ له ژوند د ایمان را کی د اسلام را کی د پیغمبر د طریقو مطابق ژوند دی الله مونږ را کی الله دې مونږ له ژوند د حیا را کی د عزت را کی د پردې را کی د سکون را کی الله دې مونږ د بیمانی د ژوند نه د کفر د شرک د بدعات او د رسم او رواجونو د ژوند نه د مختورنۍ د ژوند نه د بدنامو د الزامونو د پیغورونو د ژوند نه
د بے غیرتوب او د دوسوالی د ژوند نه، د بے حیايي او د بے پردګۍ د ژوند نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. الله دې موږ د بدنامو د مرګ نه، د الزامونو د مرګ نه، د تهمتونو د مرګ نه، د پیغورونو د مرګ نه، اچانک د مرګ نه او د ګناه په حالت کې د مرګ نه او بغیر د توبې د مرګ نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. الله زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. او چې څومره ملنګان چې د الله د دین لپاره لګیا دي الله د ټولو امداد وکړي. او چې څومره لاپته دي الله د ټولو د رهایی اسباب پیدا کړي. الله د ټولو د رهایی اسباب پیدا کړي. الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي. او خاص کر په وخت په ځنکدن دا ښایسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي. واخر دعوانا الحمد لله.